Hallo, ich bin Ahmad und das ist mein Stift. Und das ist mein Bleistift. Und das ist dein Buch. راځي چې نن په پوزیسیف ارټیکلونو باندې خبرې وکړو چې په الماني ژبه کې پوزیسیف ارټیکلونه څه ته ویل کېږي او څه رقم استعمالیږي. کله چې په الماني ژبه کې موږ د پوزیسیف ارټیکلونو په رابطه باندې خبرې کوو، پوزیسیف ارټیکلونه ته پښتو کې ویل کېږي ملکي ارټیکلونه. دا په درې ډولو سره تشریح کېږي. لومړی دا چې د پوزیسیف ارټیکلونه همیش لپاره له نامن سره یو ځای راځي. لکه زه وایمه das ist mein Stift. Stift په الماني ژبه کې یو نوم دی. ما سره د mein شخصا چې دغه چې دی دا پوزیسیف ارټیکل سره نو همیش لپاره به دا ارټیکلونه د نامن سره یو ځای راځي. دویم موږ داسې وایو چې دا همیش لپاره موږ ته Beziehung und Besitz موږ ته دا ملکیت او همدارنګه رابطه تشریح کوي. یعنې زه چې یو چیز سره رابطه تشریح کوم نو هغې په خاطر باندې زه بیا د پوزیسیف ارټیکلونو نه استفاده کوم سره. لکه مثال په ډول زه وایمه Das sind meine Bücher. دا زما کتابونه دي. یعنی د دې ملکیت ما سره راښیي چې تاسو زه رابطه تشریح کوم نو زه به د پوزیسیف ارټیکلونو استفاده کوم. دریم موږ لرو پوزیسیف پرونامن. پوزیسیف پرونامن او پوزیسیف ارټیکلونه یو بیله موضوع ده چې د پوزیسیف پرونامن هغه د نامن یا د اسم سره یو ځای نه راځي. لکه زه وایمه Das ist meins. دا زما دی چې په دې رابطه باندې له خیره موږ به بله ویډیو ډکوو. مګر پوزیسیف ارټیکلونه همیشه لپاره باید د اسم سره یو ځای راشي. کله چې پرسنل پرونامن کې اش راځي نو هغې سره به موږ اوله کې ماین یا ماینه استعمالو. اش معنا زه، ماین یا ماینه معنا زما. ماین او ماینه کله استعمالیږي؟ ماین به تاسو هغه وخت استعمالوئ کله چې د نامن یا د اسم ارټیکل der یا das وي. لکه زه وایمه Das ist mein Bleistift. دا زما پنسل دی. Bleistift د der ارټیکل لري. او مثال وایمه Das ist mein Auto. دا زما موټر دی. Auto د das ارټیکل لري. نو کله چې زه بیا ماینه استعمالوم ماینه به تاسو د پلوغال اسمونو سره او همدارنګه تاسو به د فیمینین اسمونو سره یا هغه اسمونه چې د دې ارټیکل اخلي تاسو ورسره بیا ماینه استعمالوئ. لکه وایمه Das ist meine Wohnung. دا زما اپارتمان دی. نو meine Wohnung ما ولې استعمال کړو ځکه Wohnung د دې ارټیکل لري. یا مثال وایمه Das sind meine Bleistifte. دا زما پنسلونه دي. نو چون دا پلوغال دی ځکه دې سره موږ ماینه استعمال کړو. Beispiele معنا مثالونه. د دو پرسنل پرونامن سره بیا موږ dein او deine استعمالولی شو. dein معنا ستا او deine هم معنا ستا. مګر dein به هغه وخت استعمالو کله چې د اسم یا د نامن ارټیکل der او das وي او deine موږ به هغه ټیم کې استعمالو کله چې د اسم ارټیکل دیپ فیمینین وي همدارنګه دی پلوغال وي. لکه Ist das dein Stift؟ آیا دا ستا قلم دی؟ ستا. ګوره موږ ملکیت پکې ورښیو پکې سره صحیح دی Besitz دا موږ ورښیو ورته. Ist das dein Stift؟ آیا دا ستا قلم دی؟ Stift د دې ارټیکل لري. Das ist dein Auto. دا موټر ستا دی یا موټر ستا ملکیت موټر سره ورته ورښایي. نو دا Auto د das ارټیکل لري. Das Auto. Das ist deine Katze. دا ستا پیشو ده. نو موږ وایو die Katze معنا پیشو دی ارټیکل لري. Sind das deine Bücher؟ مطلب دا کتابونه ستا دي. آیا دا کتابونه ستا دي؟ نو بیوشه دا دی ارټیکل لري پلوغال دی نو ځکه اوس موږ deine استعمال کړې ده. ایر معنا هغه کله چې زه غواړم د یو نارینه په رابطه باندې خبرې وکړم مطلب هغه هغې لپاره بیا موږ ایر استعمالو پرسنل پرونامن کې. بیا موږ وایو sein او همدارنګه seine دا زه ایلره کم ته نه seine مطلب د هغه لکه Das ist sein Marker. دا مارکر د هغه دی. مارکر سره ګورئ sein دا به هغه ټیم کې استعمالیږي کله چې د اسم ارټیکل دی او das وي او seine هغه ټیم کې استعمالیږي کله چې د اسم ارټیکل دی پلوغال وي همدارنګه دی فیمینین وي. لکه Das ist sein Marker. دا د هغې مارکر دی. مارکر د دې ارټیکل لري ځکه موږ سره موږ sein استعمال کړی. Das ist sein Haus. دا د هغې کور دی. نو house د das ارټیکل لري. das house ځکه اوس موږ sein استعمال کړی دی. Das ist seine Wohnung. مطلب د اپارتمان د هغه دی. نو ځکه Wohnung د دې ارټیکل لري ځکه اوس موږ seine استعمال کړی دی. Das sind seine Stifte. مطلب دا قلمونه د هغه دي. Stifte پلوغال دی ځکه اوس موږ seine استعمال کړی دی. Beispiele. Sie معنا هغه کله چې موږ د ښځې په رابطه باندې خبرې کوو موږ وایو er او بل ihre. معنا د هغې او ihre هم معنا د هغې. مګر همدې سره به دی او das ارټیکل نامن اسم کې استعمالیږي او دې سره به دی پلوغال یا دی فیمینین استعمالیږي ورته. لکه Das ist ihr Laptop. مطلب دا لیپټاپ د هغې دی. بیا ځکه لیپټاپ سره د دې ارټیکل ځکه اوس موږ ای استعمال کړی دی.
Das ist ihr Handy. دا موبایل د هغې دی لکه das Handy ځکه das article لري سره. دلته ولې ایغ استعمال شوی دی؟ Das ist ihre Tafel مطلب دا تخته د هغې ده ځکه Tafel د دی article لري. وایم دی Tafel. Das sind ihre Tische. دا میزونه د هغې دي. ولې د هغې دي؟ ولې موږ ایغ استعمال کړه؟ ځکه Tische میزونه پلوغال دي د دی article لري. اس معنا د هغه کله چې موږ د نیوتروم شیانو په رابطه خبرې کوو لکه زه وایم kind معنا ماشوم. د لپاره هم موږ sein او seine استعمالو. وایم das ist sein Bleistift مطلب دا پنسل د هغې دی د هغه دی وبخښئ سره ځکه چې موږ د نیوتروم شیانو په رابطه خبرې کوو kind ماشوم لکه وایم die Bleistift ولې موږ دی استعمال کړی دی ځکه Bleistift د دی article لري سره مسکولین دی. das ist sein Auto دا موټر د هغه دی das Auto مطلب auto د das article لري. Das ist seine Katze دا مطلب د پیشو د هغه ده دی Katze او بل das ist seine Bücher دا کتابونه د هغه دي نو وایم دی Bücher مطلب دی Bücher د دی article لري. Beispiele wir معنا مونږ und sie und unsere مطلب زمونږ. Das ist unser Stuhl مطلب دا چوکۍ زمونږ ده. Der Stuhl ځکه Stuhl د دی article لري. Das ist unser Buch دا کتاب زمونږ دی. Das Buch د das article ځکه اوس موږ unser استعمال کړی دی. نو که چې وایم das ist unsere Wohnung مطلب دا اپارتمان زمونږ دی ځکه unsere Wohnung موږ ځکه استعمال کړی ځکه Wohnung چې دی article لري. Das sind unsere Stühle دا چوکیګانې زمونږ دي ځکه Stühle دا چې پلوغال دی ځکه اوس موږ unsere استعمال کړی دی. کله چې ای استعمالومه ای معنا ستاسو euer او بل eure. Das ist euer Marker مطلب دا مارکر ستاسو دی der Marker. Ist das euer Auto مطلب دا موټر ستاسو دی auto د das article لري. Das ist eure Jacke مطلب دا جامپر ستاسو دی die Jacke ځکه یکه د دی article ځکه اوس موږ eure استعمال کړی دی. und das sind eure Hemden مطلب شرټونه دا ستاسو دي ځکه موږ وایو سره die Hemden Hemden پلوغال دی. Beispiele sie معنا هغوی پلوغال دی. نو د لپاره بیا موږ ای په دی او داس کې او په دی کې موږ سره ایغه استعمال ورسره لکه ist das ihr Stift ist das ihr Stift بخمال دغه نه دی ورکړی کوشن مارک پکې ist das ihr Stift مطلب دا قلم د هغوی دی ځکه Stift د دی article لري ځکه اوس موږ ای استعمال کړی دی. das ist ihr Auto مطلب دا موټر د هغوی دی. ist das ihre Wohnung آیا دا اپارتمان چې دی دا د هغوی دی ځکه دلته Wohnung چې دی دی article لري. Das sind ihre Stühle دا چوکیګانې